په بیلجیم کې د 90 کالو یو بوډۍ ښځه وه چې کله هغه زیاته ضعیفه شوه نو د هغې بچو دا فیصله وکړه چې دا مونږ اولډ هاوس ته پرېږدو. اولډ ایج د انګریزانو دا یو دستور به ورله زه ویم یا به ورله یو رواج ویم چې د هغې کله والدین بزرګان کله ډېر زیات بوډاګان شي او هغوی د بل محتاجه شي نو یې اوچت کړي هغه اولډ ایج کې پرېږدي چې دا د حکومت د طرفې یو اداره وي کې د هغې خیال ساتلی کېږي کې ډاکټران وي نرسان وي د هغې خیال ساتي او باقاعده هغوی له حکومت پیمنټ کوي سیلري ورکوي. دا یو رواج دی یا یو دستور دی خو موږ له الله پاک دومره ښکلی دین راکړی دی چې دا ویډیو لږ وګورئ تاسو له به خپل اندازه وشي. د 90 کالو بیلجیم کې یو بوډۍ ښځه وه چې کله زامنو له پته ولګېده چې بس دا خو زموږ محتاجه شوه دا خو به اوس موږ باتروم له هم بوځو دې له به روټۍ هم موږ خوله کې ورکوو. هغوی فیصله وکړه چې دا موږ بوځو اولډ هاوس کې پرېږدو اولډ ایج هاوس کې پرېږدو کوم چې د حکومت د طرفې ویجي. نو دې بیلجیم کې چې دغه کومه بوډۍ ښځه وه دې سره په خوا کې یو د مسلمان کور و جي د مسلمان کور و دوی خپلو کې ډېر ښه تعلق جوړ تللی راغلی او بیلجیم دا کومه ښځه وه دا غیر مسلمه وه او خوا کې ورسره مسلمان ګاونډي اوسېدو. هغه له چې پته ولګېده چې دا بوډۍ ښځه خو اوس بچي اوچته یو اولډ هاوس ته وړي نو هغه هغه ورغلې بوډۍ ښځې له ویلي چې زما کور کې یو مور شته دی او تم راځه تام زه ساتم بچي که د اولډ هاوس له بوځي نو هلته مه ځه مونږ که راځه زما مور او زما د مور ملګرې به هغې سره به یو ځای بس پرته زه به د خدمت کوم. هغې چې د غیر مسلمې ښځې دا اورېدلي دي هغې وی راشه اولډ هاوس له څه له ځو دا ګاونډي دی سره زموږ تعلق ته تللی راغلی دی ډېر ټایم نه دی ما پېژني زه دی پېژنم دی کره به یو څو ورځې تېرې کړم که خوند دې راکړو پاتې به شم کینې بس ځم به تې اولډ ایج له به ځمه. نو دغه بوډۍ ښځه چې کوم دی چې زامنو بوتله نو یې ولې ما مه بوځئ بس زه دی کره ورځم دی کره به اوسېږم دی سره به یم. نو هلته خو دغه خلک داسې خلک شی نه شي هلته په خپلو ښځو باندې غیرت نه کوي په خپلو خویندو غیرت نه کوي چې ینګ وي نو چېرته په بوډۍ مور به یې څه غیرت وکړي غیر مسلمه د بیلجیم خلک چې کوم وي. نو هغه بوډۍ ښځه چې کوم دا بوډۍ مور یې چې کوم دغه ګاونډي ځان سره بوتلې ده او کور کې مطلب رهایش پذیر کړې ده. هغه غیر مسلمې بوډۍ ښځې چې کله د هغې د مور عزت کتلی دی که نه هغه مور چې کومه د هغه وه د هغه مسلمان ښځه چې د مسلمان سړي چې خپله کومه مور وه په کور کې و هغې کم خدمت کولو هغه داسې ساتلی وه په کور کې لکه ملکه چې څه کار به کېدو د هغې نه تپوس به کېدو د هغه چې کومه ښځه وه د هغې به یې باقاعده مالش او د هغه څنګه چې زموږ پښتنه سیمه کې د میاندو قدر کېږي نو دغه رنګ د هغې به قدر ډېر زیات کېدو نو د غیر مسلمه ښځه هم حیرانه شوې د هغې قدر یې چې کتلې نو د غیر مسلمه ښځې زړه کې دا سوچ کړی چې کېدی شي دا زه راغلی یم دی زما په وجه دا کې ودرېږي او څو ورځې نوره مې څارېږم چې څه کېږي چې څو ورځې دا یې څاره شوې ده هغه روټین هماغه رنګ روانو دا سړی به چې کله کار ته تلو هم به مور سره اجازت مور به ښکل کلا بړو واپس په چې راغو پیله به د مور کمرې ته تلو د مور لاس به ښکل کو مور سره به دعا سلام حال احوال هغې نه پس دغه رنګ هغه انګورې چې کوم هغې به هم ډېر خیال ساتلو. نو دا ښځه د مسلمانۍ نه ډېره زیاته امپریس شوې ده د مسلمان د مذهب نه او هماغه ټایم یې هغه له ویلي 91 سال عمر کې دغه ښځه چې کوم دی مسلمانه شوه. په 91 سال عمر کې صرف د مور پلار د خدمت په وجه باندې هغې اسلام قبول کو چې اسلام دومره ښکلی مذهب دی دا مسلماني دومره ښکلی مذهب دی چې دی پکې د خپلو مشرانو څومره قدر کوي څومره خیال ساتي. په 91 ایئرز ایج کې چې تقریبا خلک وایي نه چې خپې قبر کې دي خپې قبر کې دي والله پاک هغې له هدایت په دې وجه نصیب کو چې هغه هغه ځوان وکتو چې دی څومره ښکلې طریقې سره د مور خدمت کوي د مور خیال ساتي. ډېر زیات لرې بنیزو په اسلام کې داسې ډېر واقعیت دي. حضرت اویس کرني رضی الله تعالی عنه ګور هغه صحابي و که نه هغه زموږ خوږ نبي سره ملاقات نو شوی خو د مور په خدمت باندې هغه له الله پاک څومره غټ مقام ورکړو چې ورځ زموږ خوږ نبي یمن طرف ته تلو او هغه صحابه کرام ولوي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته حضرت علي رضی الله تعالی عنه ته ووایي چې ماله د یمن د سړي د خپل دوست خوشبو راځي. نو حضرت علي رضی الله تعالی عنه او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ولوي چې دا څنګه د ستا دوست دی چې تا سره تر اوسه ملاقات نه دی شوی. نو زموږ خوږ نبي والله فرمایل چې د مور خدمت کې دومره مصروفه دی د مور خدمت لا غل ټایم نه ملاویږي چې ما راشي او ما سره ملاقات وکړي دومره د مور خدمت کې حضرت اویس کرني چې کوم دی د مور خدمت کې دومره مصروفه دی. حضرت اویس کرني چې وای کله جنت لزین الله پاک په ګډ باندې رایسار کی هغه سره به هم غم شي چې ما داسې څه خطا کړې څه ګناه مې کړې چې الله پاک زه په ګډ رایسار کم هغه به ویریږي الله پاک په لوي چې دا د خو وګوره دا ټول جهنميان ولاړ دي او ته صرف دا ګوته ګرځاو دستا را ګوته چې کوم طرف لزی او څومره خلک پکې راځي دا ټول دستا په دې ګوته باندې ستا د ګوته په اشاره باندې جنت لبوزم پس وجه باندې د مور په خدمت باندې په حج باندې نه په عمره باندې نه په تهجد باندې نه په مونځ باندې نه صرف او صرف د مور په خدمت باندې
دونه غټ مقام الله پاک حضرت اویس کرنی ته ورکړی دی جی نو د مور خدمت کول پکار دی د مور عزت کول پکار دی مور زموږ دپاره ډېرې سختې برداشت کړي دي او به ډېر بدبخته انسان وي چې د هغه مور پلار د هغه په زندګۍ بوډا شي او دی خدمت ونه کړي او دی ته دعاګانې وانخلي او د چا مور پلار چې بزرګان راسره موجود دي دا غورې ډېرې غټې سرمایې دي دا مور پلار چې کوم دي او تا سره بزرګان دي او په کور کې در سره موجود دي دا ډېرې غټې سرمایې دي ډېر غټ خیال وساته دا غټې خزانې دي ادی په دعا که رنګ شوې که نه او دا ټوله دنیا را یوځای شي تا دې بدرنګ کیسه صرف د مور په دعا ته یو ځل رنګ شه او دا ټوله دنیا ته چیلنج ورکړه چې را یوځای شئ او ما بدرنګ کوي که دی ته بدرنګ کړي نو بیا دې زه ذمهوار یم نو دا یو ښکلې غوندې واقعه ما وی در سره به شریکه کړم ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو والسلام